سلامونه درنو لیدونکو، هیله ده تاسو ټول به راته رکور وغوسئ. نن درته د پاکستان د ناانصافۍ په اړه مفیده ویډیو لرم. تمه ده تر پای راسره پاتې شئ او زما چینل هرومرو سبسکرایب کړئ. تیره شپه د پاکستان پنجاب ایالت په دوه بېلابېلو سیمو کې پر یوې 12 کلنې ماشومې او یوې مېرمنې چې ناروغه هم وه په ډله ییزه توګه په ډېر بېرحمانه ډول پرې تېرې شوې دي. د پنجاب پولیسو رسنیو ته ویلي چې لومړۍ پیښه تېره شپه د 10 بجو شاوخوا کې په داسې مهال رامنځته شوه چې یوې کورنۍ غوښتل خپله ذهني ناروغه مېرمن روغتون ته بوځي، چې د روغتون له دروازې 5 کسان وتښتوله او له ډله ییز تېري وروسته یې د کوما په حالت کې د روغتون مخ ته غورځولې ده. په عین وخت کې د پنجاب بله سیمه شیخپور کې د 2 کسانو لخوا پر یوې 12 کلنې ماشومې په ډېر بېرحمانه ډول تېرې ترسره شوې. ځایي اوسیدونکو رسنیو ته ویلي چې د دې 12 کلنې ماشومې مور د خپل تره کره تللې وه او دا ماشومه یې له پلار سره په کور کې پرې ایښې وه. کله چې پلار دندې ته ځي، د دوی 2 ګاونډیان چې عمرونه یې تر 40 کالو پورې دي، په دې ماشومې په ډېر بېرحمانه ډول تېرې کوي چې له تېري وروسته تښتي. د دې 12 کلنې ماشومې پلار وایي چې باید تېري کوونکي ونیول شي او ډېر سخته سزا ورکړل شي. د پاکستان لومړی وزیر عمران خان وایي په مېرمنو او ماشومانو تېري کوونکي باید اعدام شي.